ولی را توای چې لګوارو کا وار سمانا کار د منی کار دی ل دې کار انکار سمانا خلق پکې خدای لټوي تما شوم خبروم نه پوی وشي او لوی وشي چې سترګې د یار سمانا او چپ شم کو وایم چې دنګ یار تا خایم خلق را توای چې کاروان چینار سمانا.